ویدی کی په سړک باندې زه روان یم چې ګورم یو چغه وویلی شوې والد دې ځمکې راغلې دې بصره کې یو عالم وایي وایي زه روان یم په دې بصره کې عراق یو ښار دی کوپه او بصره ویدی کی په سړک باندې زه روان یم چې ګورم یو چغه وویلی شوې والد دې ځمکې راغلې ژوندې دې ځمکې راغلې وایي زه داسې حیران شوم چې دا هلک څنګه منډلی شي په ځمکه دې ځمکې ولې راغلو لکه چې خوا د مړی وشي دا خو عجیبه کیسه وي چې لږ ساعت پس په کتل مې اوس سپینګیری پلار را روان دی منډې والې وایي هغه ما ته وویل چې نوجوان دلته تېر نه شوي ما ورته تېره نوجوان خو دلته و دی ځمکې راغله وایي هغه پلار ډېر غمجن و وایي ما ته وویل چې زه د پلار یم او ما له سپېړه راکړه وایي ما الله ته چغې کړې چې ربه دې ځمکه باندې راکړې خدا ګوره یاد ساتئ محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې اره ګناه او اره نیکی الله آخرت ته ساتلی شي خو د مور او پلار معامله الله په دنیا او آخرت دواړو کې چلی چې د مور او پلار نازاري شوي لکه ځان ته چې بمان او ګرنیټ د کېښو د غرق او تباه به ګرځي ذلیل او سپک به ګرځي او که د مور او پلار په دعا او په نفا کې وي الله به عزت درکوي الله به مخه درکوي الله به برکت درکوي ځکه د الله نبی فرمایي یو درې قسمه دعاګانې وایي الله نه رد کوي هغې کې یو دعوة الوالد لولده د مور او پلار دعا د خپلو بچو دپاره یا د پلار دعا د خپلو بچو دپاره نو په حقوق العبادو کې دا یو ډېر اهمه مسله ده.